موسن داور چې د دا ټاکنو د پایلو په پا اعتراض غونډه کې غډون کاوه پاکستانی ځواکونو پرېډز کړي چې لامل یې ډیر سਖ زخمې شوی زی لري داسې ریپورتونه هم راغلي چې ګواکې موسن داول مرشوي او خپل ژوند د لاس اور کړي دا چې لامل موسن داور سره یاد په خسنګرام مستشوي دا هغه د ژوند او مرګ دقیق معلومات سدي دا هر څدر سره په همدې ویډیو کې شیر کوم ویډیو ترپايه وګورئ چې په اصل حقیقت پويشي پاکستاني زواكونو پر محسن داوډ او ملګری یې ټزې کړي دا شمالي وزیرستان په میرام شاه مرکز کې په ملي جمهورري غرزنګ مشر محسن داوډ او ملګری د پاکستاني زواكونو لخوا بریټ شوی چې په نتیجه کې محسن داوډ سخت ټپی شوی دی دا هغه یو ګوندی ملګری رحیم داوډ وای چین موړی دا محسن داوډ لا یو شمیر ګوندی ملګرو سره په سیمه کې یو پوزي مرکز تنږدې د ټاکنو د پایلو د اعلان لپاره په یو اعتراضي غونډه کې وو چې پاکستانی امنیتی ځواکونو پرې ډزې کړي دا د پوینا پوهې پیخه کې د موسن داوړ او 15 نور ملګری ټپيان شوې دي او 2 نور ملګری وجل شوې دي پورتل نیوز رسنیو کې ښکارې چې نوړی موسن داوړ په خپلګېدلای پورتل نیوز نه ځینی داسې ویډیوګاني هم خپرې شوې چې ګواکې موسن داوړ خپل ژوند لاس ورکړي خو تر اوسه پورې د موسن داوړ د مرګ خبر هیڅ کوم سرچینې نه تایید کړي پولیس او دغه پیښه تایید کړي ده او ویل دي چې د دا محسن داور د دا پلویانو او پولیسو ترمنځ په جګړه کې درې پولیس وژل شو دي او پولیس ادعا کوي چې محسن داور سره له پلویانو یو غوختل په زور پا او په چاونې ترنوزي او د اجازه په نوور کرل کېدو په پولیسو دزې کړي دي چې په کدرې پولیس وژل شو دي محسن داور چې همشې د پاکستان په پا سیاست انتقاد کوي لکه دی وړاندې هم سوزله لا وسلواله بریډنو سره مخ شوې دي درنو لیدونکو تاسو یې په اړه څه نظر لرئ نظر موراسره په کومینټ کې ضرور شریک کړئ او د نورو داسې تازه او معلوماتي ویډیوګانو لپاره پښتون ټایم یوټیوب چینل همداو سبسکرایب کړئ